تر د کندوز ولایت امنیتی قمندانۍ ویان سید سرور حسینی بیا د بل خبر پترس کې امریکا غکته ویل چې نن غرمه درې یو ځانمرګ برید کوونکو د کندوز د استناف په څارنوالۍ ډله ایز برید وکړ چې په اړه یې مخالفو وسلوالو څه نه دي ویلي. د امریکا غک خبریال ګل رحیم نیازمند موږ سره د تلیفون له لارې مل دی تر څو وروستي معلومات راسره شریک کړي. نیازمند صاحب ستړي مشی، په خیر راغلی. وروستی حال څه دی همدا اوس؟ مهرباني. نن دولس بجې شاوخوا د کندوز استناف څارنوالۍ باندې څلور چې د ملي اردو لباس یې په ځان کې و. سید سرور حسینی د امنیت قمندانۍ ویاند وایي چې په دغه برید کې شپږ کسه څارنوالان وژل شوي دي او اته کسه نور چې یوه ښځینه اشپزه وه دوی ټپیان شوي دي. بله نیازمند صاحب، تاسو په فیسبوک پاڼه کې هم د ټپي پولیسو په اړه لیکلي وو چې هغوی روغتون ته لیږدول شوي دي، د هغوی حالت څنګه دی او اوس په خپله ولایت کې او دغه سیمه کې حالت څنګه ښکاري؟ مهرباني. شاوخوا سیمه تر اوسه پورې د امنیتي ځواکونو تر کنټرول لاندې ده. پولیس ځای ولاړ دي، تلاشي کوي او د هغه ټپیان چې په جګړه کې وو هغه شفخانې ته لیږدول شوي دي. تر اوسه پورې د ټپیانو حالت ځینې ښه دي او د ځینو حالت سخت خو دي. بله تاسو نه مننه کوم. د راتلونکو تدابیرو په اړه که ووایاست چې پخپله پولیس په ښار کې نورو ښاریانو ته څنګه ډاډ ورکولی شي په دې اړه، او د راتلونکو بریدونو په اړه چې دوی څومره ورته چمتووالی لري؟ نو پولیسو خو ویل چې دوی په ښار کې ځای ځای د امنیت په خاطر باندې تلاشي کوي او دوی د شپې له خوا په ښار کې ګزمې هم لري، خو دا چې کله هم د دغسې ناڅاپي پېښو مخکې د مخکې نه ډېر ګل نه نیول کېږي. نو نننی برید هم دغسې و چې د ملي اردو په لباس کې ځانمرګ دغه څارنوالۍ دفتر ته ننوتي. بله تر اوسه پورې خو چا د دې حملې پړه هم په غاړه نه ده اخیستې. بله تر څو ساعته مخکې خو همدا خبره وه. او تر اوسه پورې کومې مخالفې ډلې د دغه برید پړه په غاړه باندې نه ده اخیستې، خو اکثر وخت پولیس دغسې بریدونه په مخالفو وسلوالو ډلو یا طالبانو باندې ورغلي. بله تاسو نه ډېره زیاته مننه کوو نیازمند صاحب. بیا به هم د نورو وروستیو حالاتو په اړه تاسو ته په راډیو کې زحمت درکو.